بسم الله الرحمن الرحيم. دلتا جی د ټګي او د برګي هغه کیسه اوس پر خبر در شروع ده. هر هغه وس کوي چې کوم دی کول شي شروع کې د خلکو وهل ټکول د خلکو هغه کول د خلکو نشنخت کړونه تختو لغې نه پس سارا سې مونږ ګورو زما په خو شا کې څونه ملا کې دي پهلا سارا تا کولینګ لیست نو چې کوم موټر لیست هغه سار نو عملی وي چې مونږ ووټ پسو اچو بهرحال بیا چې کله ووټر لیست راو باقي کې دونه غټ بدلوم کړی چې پولینګ سټیشن پہلا الیکشن کمیشن کا میں اعلان کرو چستا ووٹ پر پنگی پونگیشنی آغا اس پہ پش پہ بدل کڑی دے مشرق مغرب تا وچ مغرب مشرق تا وچ دے سار خلق لاٹ سی ال تا ووٹ تا پارا ول تا چاگی وتو اس تا ووٹ دل دنشتا و سارا سارا دیم مغٹ خبر دا چ عملا نیم نشتا پیو پونگیشن کی چش پتا بوتا دی آگے کی دوری آغا وے نور من سار عملا نشتا نی دی راغلی انتہائی سلو پروسس زما دا کلی و پونگیشن باندے دا دی پنزہ گھنٹے اوش ہوئے پنزہ گھنٹے اوش ہوئے پونگ دولس بجی دی او تر اوسه پر اجدل عالم نو 32 ووټ خلیکاس شوو 32 ووټ دوه نسلو پولیسان او وسره په تحصیل کې زمونږ د ټول میرانسا تحصیل ووټ ته زنانه وا په میرانسا تحصیل کې دي او هغه دومره لرنه اغلاره بند کړې ده چې زنانه 2 کیلومتر پیدل مزل کوي پس هغه نه پولیس سټیشن ته راځي نو دا ټګي پر کی حکومت شروع کړې ده په دې کې چې کوم پولیټیکل سټیشن دي په دې کې فوج دي الیکشن کمیشن دا ټول په دې کې ملاو دي په هر حال مونږ عوامو ته خواست دي چې دا هر صورت باندې راشي او تر ازمک نه دا انفارمیشن مرادي چلتا په زور باندې کوم دا سلندر طالبان دي اغي راضیو په خلکو باندې ایجنټان د نورو خلکو ولا باندې نه پریدي یو تیر کې انصاف ته غوټونه وځي دا ټول انفارمیشن مختلفو زونه روان دي په هر حال خلکو ته درخواست دي چې بیا هم خبر ووټ راشي خبر ووټ واچي او ان شاء الله مونږ نن د ټول پاکستان ریاست څخه